اله داسې دي وهابیان داسې دي وهابي پېژنې ستا دې په الله قسمي ته نشه وهابي معرفي که زمونږ علما چې کله جنازې کې پورته کېږي چې کله په جمعې کې او خلک پیدا شوي دي زمونږ مذهب یې خرابه که ای د الله بنده په ورځ د قیامت کې الله تا د پیغمبر د حدیث نه پوښتنه درنه کوي چې د رسول الله طریقه دې خرابه کړه یهودو نصاراو ته دې تبلیغ وکړه دغه وړومبی چې دا خبره د پنځمې خور شوله دا همدغه تبلیغات دی د همدې جاسوسانو بې دینانو وایي څوک چې قرآن و حدیث نارې وي پنځمه خور روا بولي د یو سړي پنځه لوڼې د خپله زوی ته څلور لوڼې نه نکاح کوي پنځمه نکاح کوي څوک چې دا عقیده لري کافر دی کافر دی څوک وي چې دا روا بولي ولې خلکو کې غلط تبلیغات کوي اله داسې دي وهابیان داسې دي وهابي پېژنې ستا دې په الله قسمي ته نشه وهابي معرفي که چې وهابي څه ته وایي ای ملته استعمار منګه ټکولي یاستو په مختلفو نومونو منګې قرآن و حدیث ته نږدې پرېښي یاستو د قرآن و حدیث نه لرې کړي یاستو په الله قسم د اوس په داسې جوماتونو کې داسې ملا د تا ته مونځ درکوي چې د خپل پیر ته قیوم زمان وایي وایي چې ما پیر د ما نه خبر دی د الله صفت ورته ثابتوي ای مسلمانه زړه مې په تا سوځي مه کوه الله ته تسلیم شه د پیغمبر حدیثو ته تسلیم شه ځان په دین پوه که تحقیق وکړه زه نه وایم چې د ما خبرې ومنئ زه نه وایم چې ما پسې روان شئ خو د الله د قرآن و د پیغمبر حدیثو پسې روان شئ ځان پوه کوئ دین څه ته وایي دین څه درته وایي موږ یو تر څو تبلیغات وشي تر څو موږ د خلکو خولې ته ګورو او منډې وهو یو لږ خو پوه شو موږ مسلمان ځان ته وایو اسلام د موږ نه دا تقاضا کوي چې د ژوند په ټولو مرحلو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه روان شو که واده دی که غم دی هر څه پوښتنه وکړو